دونا برا دونا برا خين شي بيرا كوزيجي سيدي ده لا ده برا شي ولا ربا داخل لا بس مرة سوا بركي سي خبرك برش يتزيد برا بس باش من فكرة برا شده يستقر برا تياري يا مسلا برا سنگ تياري او دس مشتري خيادو خلا خيادو برسو شمات ولا عدو برش جو باتش ريدي نادا شو برسو شو درقو ساعتشي ده بوانا لا شو لا شو لا شو لا شو السلام عليكم سنگه چل دے امید دے چتا زبرو جوڑے اور اللہ مخابات خوشحال لارا ویلکم ٹو مائی پیج اور امید دے چتا زبرو جوڑے سلامونا وعلیکم السلام پہلے امیر صاحب سلام کو وعلیکم السلام امیر صاحب سنگه جی الحمدللہ زبل کو ٹک ٹاک ہم بس دوا کوئی چی دا نیٹ خراب نشی خامر مالو نور سنگ تاسو خیر امید دی چې تاسو برو جوړه اور الله مو خل لرا باد لرا خوشحال لرا لایو در سره شیر لایو در سره شیر نا غما د سیسمه سټ کړه چې بیخي پد نه لګي خدا سیر سب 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 زبتا سے تو پس چھٹوانے کی نما ایسے لائٹنگ ہو کر ہمارا دوس سے دی سنگا چلنے میں نوالو امید دے چتا سو رو جھوڑ بے اللہ مخا باد اور خوشحال اللہ را ڈی ٹیم از لائف نو راغلے زلک مصروف ہوں میں دخبل کاروں کی نظر سوزگار شم نما بھی چیز تا سر لائف خبر ہی کما اور سنگ تا سخی امید دے چتا سو رو جوڑی اور کال مانی بم زٹول خلق کوشش کو مش کال مانی والا ما لا ویڈیو دس شیئر کو نہ زٹول خلق پہ کال مانی لم دس ما آفیشل پیج دا لائک کے در سرا اور نور تا سنگ خی وقت سات مخدری السلام علیکم سنگ چلے کمزے کے بس زیر خدا تنشم خود لے اور وعلیکم السلام من جی خوشحال ہو سے آباد ہو سے زد خا پشاور نہ صحیح شیئر کے درس ویڈیو میں نوالو اور بل چیدے زمانہ پیج ہوں درس لائک کئی اور زبس چیدے کال من خلق علامہ باری باری متاثرہ پیج درس شیئر کے نور وائے سا حالات تھی کم زکی تاسو اور کم کم زکی سوک دا باہر ندی آغا ہم ماتا ہائی ہلو ویلشی دلتا چکم سوک دا باہر ندی دما واسطا تا سی در زی خجی کال بم کو ضرور کال بتا سو دولی نکو یار جی جس تا سو کومنٹس ٹور کومنٹس ریڈ کو میں جی سلام جی وعلیکم السلام کوکو سنگے الحمدللہ ٹھیک ٹاک تاسو سنگے جی ماسٹر سلام وعلیکم السلام جلال کاکر ہیلو ہائے جلال آو زلک سورو سے بیزی ہوں مزکا چی دے ما پیش تا لائف ٹیم نو ہر کولو اس لگ اس ہم لگ مصروف ہوں ما خوماوی چی زتا سور چی دے لائف خبری ہوکا ما سا کاروبار سسٹم کی لگی ہوں مصروف ہوں ما زکا چی دے ما وی چی خپل آفیس کی لگ بیزی شے ہوں مصورو سنا بیخی ٹیم نے ملا ہو دو بزنس تمہیں ٹیم اور کولو نو ما وی چی زا نن اوزگار شمائی چی دا سور گپ شپو لگی ہلو جی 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 چلیں پھر آپ ایک کام کریں نا آپ شام تک آ جائیں ٹھیک ہے میں تو جلدی بند کرتا ہوں آفس لیکن آپ ایک کام کریں تھوڑا 9 بجے تک آ جائیں ٹھیک ہے کوشش کریں 9 بجے تک آ جائیں چلیں ٹھیک ہے جی اوکے جی اوکے اللہ حافظ جی او مائی گاڈ نظیرو لگی دو دا افغانستان نیم جی مننه افغانستان سلام کوم وعلیکم السلام جی کالو کا خجی کال ټول ته کوم خو ویډیو در سره شیر کې در سره آگے خجی نائس تو فیل وی ویلکم جی ویلکم ها
خانور من اول وای کنه سهالاتی سواکیاتی سم صوفیاتی چرته این سبا زن سبا خو اسلام آباد کې مجی کروا کے آگے بھائی भाई ने पेमेंट दे दिए ना हाँ बस ठीक है जी नहीं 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 बस शुक्रिया बस चले अच्छा कि आप टाइम पे आ गए मैं वैसे भी जो है ऑफिस बंद कर रहा था लेकिन चलो आप जल्दी आ गए हाँ वो आज आप वो मैं चेक बना के दे दूंगा फिर السلام علیکم وعلیکم السلام جی جلال کاکڑ میں ٹھیک ہوں آپ کیسے ہیں اچھا اس وقت 1400 لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں زبردست یار لائف پہ شیئر کریں گائز جو پیج کو لائک کریں اور پیج کو ساتھ ساتھ شیئر کرتے جائیں اور پیج کو ضرور لائک کریں وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام ماشاء اللہ جی تھینک یو سو مچ جی اور بتائیں منوال تاسو سنگھ کاروبار واروبار میں سنگھ روان دکھے تاسو اور حالات مالات سنگھ دی اور پسودیا کی دبئی کی موسم سنگھ دے اور بس کوشش زماں دار ٹھولو تو دے چی کرونم دے اور لگزانو خیالم ڈر ساتے اور بار ڈیر موزے د ځان خیال ساتي دا ډېر زیات ضروري ده بس نور به تاسو ته څه ووایم زه وایم چې الله مو ښه لره آباد لره خوشحاله لره اور چې سوره هم چې چرته هم یې اور چې خوشحاله اوسې آباد اوسې الله مو آباد لره خوشحاله لره بس زما طرف نه خو ټولو ته همیشه دواګانې دي او دواګانې زه چا کې داسې سپت نظر نه کومه چاته نه چاته مې بدوي دي دوسه پر نامې چا پسې غلطه ویډیو جوړه کړه نامې چا پسې غلط کمنټس کړي دي ما ته خلک اکثر غلط کمنټس کوي خو ما خو دې باندې پرېښې دي څه مسله نه شته انسان دے کنا سوک دے چانا سوزی اگا چا بسی کمنٹس کئی اور بس صرف ما پسی نا تا سو اور چا بسی لگی خوصا مسئلہ نشتا سوک چما تا مینہ را کے محبت را کی اگوڑی رضیاتا مننا اور اگوڑی ذات شکر گزاری مچی ما لائک کئی حرزی کی اللہ خوشحالا اور آباد لرا اور بندہ دے چی بینوالو بس سوائیو زندگی دا وقت تیری کی سوکی سنگا تیری سوکی سنگا تیری ماشاءاللہ سے زمون چھ دے کاروبار شروع شوے دے قبض داست ضرور خیم ایو داست ویڈیو شیئر کوما پا ٹک ٹاک کیو باہر زی کی بس اس فیلال چھ دے دوا گائن راتا کو اس داست دوا گانو دے سخت ضرورت تے ماتا تو زگا در ریزات بیزیو میں لائف تے بلکل ٹیم نو اس بلکل ٹیم ملاو شنو میں چھ لائف راشم تا سو گب شروع تے گا تھینک یو سو مچ جی مہربانی مہربانی خوشحال ہو سی جی سوک دا افغانستان نے دے نہ نظر افغانستان ہے زیادہ پاکستان ہے ماں اور نہ ریکمنٹس کی سلیم دا افغانستان نے نہ زیادہ افغانستان نے ہم جی سلام جی سنگ ہے الحمد للہ زبر خوش ہے تاسو سنگ ہے خی اکثر مختی رہے گی کو پختو ہے نو پختو خدا سر خبر کو میں یار نو سو ہے میں سلیم سنگ الحمدللہ والا فضل جی دا زما پیج دې نه لاوه چې سونه پیجونه دغه ټول فیک دی مینوال زه تاسو ته بار بار وایم زستا مینوال یم او سخت در باندې ګران سخره باندې ګران خجی ظاهر شاوی ظاهر شاه جی ثانک یو سو مچ ډیر مهرباني الله دې خوشاله بعد درا تا دې خپل کومنٹس وکونو ما در ته کومنٹ جواب هم ورکو سم چې سب کومنٹس کې اغه ته به جواب ورکوم او ډیر سو سو دی حفیظ خان وی مہربانی خجی حفیظ خان بے کال ریکویسٹ آور از ٹو از ا کال کا سید جی اوکے ویلکم شیئر کوے گائز مینواز اپلوڈ دے سر شیئر کوے
جی جی اسلام آباد کے میں جی مینوار اسلام آباد کے مدی ٹیم کے نہ نہ کراچی کے نام کراچی کے قسم گرمی دا اور ڈیرا خراب گرمی دا کراچی کے کراچی کے نام وعلیکم السلام آؤں حکوم کنا پیمنٹ لیا ہے بھائی یہ کیا ہے آپ کو پیمنٹ کتنا کہتے ہو اور یہ کیا لے کر آئے ہو یار اس کو فون کرو اس کو بولے یہ کیا ڈرامہ لگایا ہوا ہے روز روز یہ کہانی ہوتی ہے میں بھی فون کرتا ہوں یار اس کو ہیلو صحیح صاحب دے نہ نو دا دے سے مطلب شو یار تاسو چی مال ورکوئے نو پٹیم مانے ہو یہ خو مال پٹیم نہ ورکوئے بل چی دے چی کم آرڈر میں ورکوڑا بل آرڈر راوڑا اور ایڈوانس کو پہلا خواڑ ہے تاسو اور بیا چی دے کار اس تاسو بیا روز تو دے سے مطلب شو ماں تو سبا پورے کا مال رہنا لو بے خبر بس بے دس کار ہے چاہ مال بخیر راوڑا میں ایڈوانس واپس راوڑا بس دے دس نہ کی نور ہے یار تاس کو مذاق جوڑ کر رہے ہوشینا نہ نہ بیا معذرت سے خبر ہے یار منم کو لگ تاس کو لگا گزارا کوا کنا یار دی مطلب خدا نہ شو کنا چتا سوچ دے پی سی اول غواڑے چیک میں دیتا اول جوڑ کو اور اس چے اڈو سامان بیا لیٹ راوڑے نہ نہ سے بندو مز زر بندو مز زر زر بندو ما 8 بجے پورے بندو ما 9 بجے پورے مرا ز بس سبا بیا راشا اوکے دزا اوکے یار دا خو خبر نہ شو یار یار کستہ کارو کا ورتا ہے چاہ اور سروسم بقایا 500 روپے ترا والے لازمی ترا والے یاد بھی سے مطلب شو یار خجی مینوار نور سنگھ تا سخی ٹک ٹاک کے بس دل تلائف ہم چلی گی بس بیخی دس بیخی ٹیم نہ ملاوے گی دل لائف دپارا اور زندگی دونوں زیادہ لگا غشی کا نا مطلب مصروف شي بيخي ټایم لايف د پر نه ملاوي غنو ما کوشش یو کنن ما یی چیزه دفتر کې میما لايف هم کوم کار روزګار هم کوم خدا دې چې ما یی شي زه خیر سم مسئله نشته تاسو سره غپ شپ کې ګټه سره هم سر گزاره کول شي پر چې کم حال کې زه کار کوم نه بچ دې غپ هم لګي کنه سم مسئله نشته خنو تاسو نور وای کنه مینوالو سهالات کی سوا کیاتی بس دوا کوي چلای ټو لوچی سونه هم خلک کاروبار کې روزګار کې هغه چې دې په دې کې توفیق ورکي او برکت ورکي او بس نور چره ان شاء الله غب شپ بلګو بھائی عادت د څه کارو کو پر اوره آیا خر اوره خا 2000 کسان ګوري ماشاءالله 2000 خري خبرو کې د شم کار خسته اوبر اوڑا کنا لگا سکے یار یہ بھی جتنے یہ جتنے بھی ہیں نا ان کو یہ ایڈوانس یہ لوگ پہلے لیتے ہیں چیز بعد میں دیتے ہیں ابھی ان سب کو جتنے بھی یہ کام کرنے دو تین بندوں کو میں نے نکلوانا ہے ابھی ہر حال میں نکالنا ہے بس بہت ہو گیا یار اس طرح تھوڑی چلتا ہے اور دکانوں کو دیکھو اور وہ لوگ وہ کر رہے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو فائدے کر رہے ہیں اور یہ ہم جو ہے ہم نقصان پہ ایسے تھوڑی چلے گا یار یہ مذاق ہے کیا اوور ایکٹنگ کے 50000 روپے کاٹ 50 روپے اوور ایکٹنگ کے کاٹ خجی سر کار کوئی تاسو زمون خود پراپرٹی کارم دے اور دا میڈیسنس کار ہم شروع کرے دے وہی خلق روزگار کوي او ته سختی کوي آرام کینا او که زما اوس ویډیو جوړ اکړوس مې ورته چې زما دا کار دی دا دلته بلینو دريږي مینوارو تاسو ته خپته دي
خو زه په ورځ کې هم چې دی خو زه داسې کار نه کوم. زه یم چې لکه د نور کم سبا نن چې خلک کوي لکه تاسو ته ښه پته ده چې مینهوال نن سبا دغه کار چې لږ ونې کې مشهور شي او بیا چې کاروبار کولاو کې بیا خلکو ته ښایي چې مونږ دا کاروبار کوو په دې معنی هغه خلک ورته راځي نه بالکل زما دا رشکش نه دی خوښ پوه شوې شکر الحمدلله په حق حلال معنی پیسې ګټل مزه کوي نه کې دا بلیک معنی ده بلیک معنی لکه د څنګه چې نن سبا خلک تاسو ته ښه پته ده چې څنګه ګټي لږ ونې کې مشهور شي خپل شي څه کولاو کې ریسټورنټ کولاو کې هوټ سیلون کولاو کې یا سوی ور څه کولاو کې نو هغه مشهورتیا ډېره کوي د کار د کاروبار مشهورتیا خوند نه کوي یار د ځان مشهورتیا دی که بس دا ډېره ده ښه مینهوالو داسې کار دی چې بیا به انشاءالله تاسو سره ګپ شپ لګوو اور الله مو خوشحال لره آباد لره خپه نه شئ ما خپل سر کارګران چې کوم کار کوي هغو ته ما غوسه کړې تاسو ته ما غوسه نه ده کړې اور بس بیا به انشاءالله تاسو سره ګپ شپ لګوو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله مو ټول عمر خوشحاله او آباد لره سره زما اور بیا به انشاءالله ګپ شپ لګوو تاسو سره صحیح ده او زما دفتر بندېدو ټیم دی او بیا به چې دی انشاءالله تاسو سره ګپ شپ کوو اوکے مہربانی خدا حافظ ویڈیو دے سر سے شیئر کے چیزیں ماخر کو پتہ لگی چیزیں زمانہ آفیشیل پیج دینا چسوں پیج دیا فیک